أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. يا أيها الذين آمنوا يا من خاوندانوا إنما الخمر يقنا شراب والميسر أو جواري والأنصاب أو بوتان والأزلام ود جواري غشي رجس فلت من عمل الشيطان ده شيطان ده كارون ندي فاجتنبوه بزان وساتي ده هغنا لعلكم تفلحون شايد ستاسو كاميابي بيا مومي إنما يريد الشيطان يخنا إرادك شيطان واري شيطان أن يوخيا بينكم شو غرزي فمن ستاسو خيال عداوة دشمني والبغضاء أو بغض في الخمر ده شراب فزريا باندي والميسر أو ده جواري فزريا باندي ويسدكم أو منك تاسلنا عن ذكر الله ده الله ده ذكرنا وعن الصلاة يوز معنزنا فهل أنتم منتهون فس آية يتاس منك ذن كردي سجننا واطيعوا الله وخبر من إذا الله واطيعوا الرسول وخبر من إذا رسول الله واحذروا أوزان وساتيدنا فرمان إذا دينا وإن توليتم فس كشر تاس مخوارو إذا حكمنا فاعلموا فس تاس بو شيء أنما على رسولنا يقنا زمن قبر رسول باندي البلاغ المبين فيقام رسوى الإخكارا ليس على الذين نشتري باقي كسان باني آمنوا شيء ماني روردي وعملوا الصالحات وعملي كردني جناح سكنا بما فهغسك طعموا شدو خرل شرس قلدي إذا متقوا كل شدي ذان بچكي فريزغارك وآمنوا إيمان روري وعملوا الصالحات وعمل وكني ثم اتقوا بيادي تقوى اختيارك وآمنوا إيمان روري ثم اتقوا بيادي فريزغاري وكي وأحسنوا أو إحسان وكي والله يحب المحسنين او الله فقي احسان كونكي يا ايها الذين امنوا انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان وقيتنك الله جل شانه نقسم كفار ذكر كلا واسال الله دلتك بل يوم حرام كردسي ذكر كي او قد ايات كريمه كده شراب وده حرمت خبر ذكر شراب الله جل شانو حرام وغرزو نو الله مؤمنانو تتنبيه ورکي چه ده ايمان خاوندانو يقتلن شراب جواري بوتان او غشي ده جواري ده طول ده شيطان پلت او نجس عمرو ندي پس ده ده ندان ساته کچره ده سو کامیابی وغاره ابتدا ده اسلام کی شراب جده نوغا حلالو الله جل شانو ده شراب و حرمت و دریو طریقو باندې ذکر کړی دی. د ټولو نه اول صحابه کرامو د شرابو په باره کې تپوس وکړو. روایتو کې راځي چې عمر رضی الله عنه دعواه وفتله اللهم بين لنا في الخمر بيانا شافيا الا زمون ده فار بيان وكذا شراب فبركي او كافي او شافي بيان يا الله جل شانه اياتنا نازل كر يسالونك عن الخمر سوره بقره كي راغله جديستان ده شراب او ده جواري فبركي ده پوچھلي پیغمبر ته ورته وای چې ده شرابو کې فائدہ هم ده لگا او نقصان بگی هم ده نو عمر رضی اللہ عنہ روخت علی شدائت کریمی پول وستو ماغا بیا دعا کرا اللہم بیل لنا اللہ بیان کی زمان دفارا فی الخمر پا بارد شرابو کی بیان شافی او کافی او شافی بیان نو اللہ جل شانو دا سورہ نساء دا آیت نازل کو یا ایوہ الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة وانتم سکارا چی دا مانزا پا حالت کے چی کلا مانزا تا نزدیکے گئی بدغه وخت شراب مسکه زکه تاسو په ویګې نه شته سوای نو عمر رضی الله عنه باندې کړ چې د آیت ولوسته شو هغه بیا دعا وکړه اللهم بين لنا في الخمر بيانا شافيا اي لا يو كافي او شافي بيان يو وضاحتي بيان زمونږ د پاره وو بس الله جل شانه د سوره مائده د آیت نازل کو يا ايها الذين امنوا انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان نو په اخر کې د آیت راغې فهل انتم منتهون عمر رضي الله عنه انتهينا انتهينا يا رب
عمر رضی اللہ عنہ فرمائل اے اللہ من جدے نوغا منش او بس من ایو منگا شراب دا بجدے نوغا منگا شراب دا نبی علیہ السلام فرمائے جماع الاثم دا طول گناہون جدے نوغا زیل دا او جر لئی دا لہذا دا شراب نخفل زان ساتل جدے نوغا پکار نوی دا شراب حرمت را لئی شراب حرام شو قدرین ستب اول الله فرمان چې فائدې هم شته نقصان هم ده نو نقصان زیات ده او فائدې کم ده نو دلګي فائدې لپاره ډېر نقصان دي نو هغه مغواړي دویم ده کې الله حکم نازل کو چې د مانزه په حالت کې چې کله مانزه ته نږدې کې په دغه وخت کې شراب مست دریم پر الله دلګي حرمت نازل کو چې بس و شراب حرام شو چونکی عرب د شراب د شرابو نه هغه داغي لذیذ غذا وا او د ابو په شان دی بجده نو هغه هغه استعمالول سکل بای د دې وجه نه الله جل شانو یک دم د شراب او د حرمت ذکر را نه وشو یا په هغه باندې ګران نشي نو اول د هغه په درونو کې د هغه نفرت پیدا کو بیا د هغه نه پس چې دین هغه الله جل شانو حرام دا شان دي جواری جواری هم الله جل شانو حرام کړل والانصاب او بوتان بوتان دا به چې دین هغه د خپل سارو په نوم باندې حلالول او پرې خودل به داوم الله جل شانه حرام والازلام ازلام غش د جواري غش پدی به تقسیم کوله کا ما کی راغلی دي چې ای صورت په شروع کې وان تستقسم بالازلام تقسیم به په غش کوم یو غش به دې کړو نه عام او په بل به دالی کړو او په بل به دې نه هغه خالی و مدار دې دې نه هغه الله جل شانه فرمایي چې دا ټول خبره حرام او ناروا ده رجس من عمل الشيطان ده بلت عملون دين ده الشيطان مفاجتن يبوه ده دين ذان وساته ولي لعلكم تفلحون شاید جدا سو كاميابي بيام بي جدا دين ذان ساته كامياب بشي لهذا ده دي سيزنو نقبل ذان منك او بيا الله جل شانه فرمائي الواطيع الله واطيع الرسول خا انما يريد الشيطان ان يوقع بينكم يقنا الشيطان ده غواري جو غر زي فمين ستاسو كدشمنية وبغز في الخمر والميسر ده شراب وده جواري كباركي غورا شراب انسان وسکی دی بیا خپل خود کړي خپل هوش حواس کړي نو دې چې هر قسم ناروای دی چې دین واغی کوي نو د دې وجنه د خلک چې دین واغه ځان ځان له دشمنان جوړي نو د دې وجنه الله جل شانو فرمایي چې ګوره د شراب نه ځان ساتي دغه شیطان دا غواړي چې شراب په ذریعہ باندې تاسو بمینس کې دشمنی پیدا کړي بغض عداوت پیدا کړي ترونه درونه دشمنان شي دا شانتي جواری دا جواری کې به اورا سیده نو هغه ته پیسې وګټي وګټي بل ورځ وو بیلې نو به بیلې نو بیا به دې هغه سره دشمن شي بیا که ته وګټي جدا غي بل سړی به دشمن شي چې دغه دوه روپۍ وګټلې نو دا دشمنی او بغض به پیدا شي نو د دې وجنا شیطان خدا غا واړي لیکن الله جل شانو فرمای انما هو ويصدكم عن ذکر الله او دیمه نه کوي تاسو د الله د ذکر نه د الله د یاد نه وعن الصلاة وما أنزلنا فهل أنتم منتهون إيه تاسو منا كي غير دي سيدونا منا شيء تاسو ردينا نو صحابو طول جدينا انتهينا أو ويشكل دا آيات نازل شو دا مدينة منوري فدي كسوك جدينا آغا دا شراب ديس بايدل لك أوبش بايد آغا لوخ جدينا آغا هم آغي مات كو أو دا شراب وحرمت رانا أو شراب حرام شو ديو دينا نبي صلى الله عليه وسلم فرمائل دري كسان دي سري جی تو اللہ جل شانو در قیامت پورو در رحمت پا نظر باندی نگو نبی علیہ السلام فرمائی لیو آغا سڑے دیں چی آغا دمو والدین جی دینو آغا نافرمانی دمو رفلار نافرمانی دویم جی دینو آغا المنان زباتا نا کون کے سشے چالا ور کی بیائی بزباتی او درم جی دینو آغا آغا سڑے دیں چی آغا اللہ جل شانو آغا المدمنو على الخمر شراب باندې جدي نو هغه دوام او همیشګری کوله همیشه شراب څون کې دا درې کسان دي چې الله به دیو ته جدي نو هغه د قیامت پرځ د رحمت په نظر باندې نه ګوري دري سره خبرې نه بل حدیث کې دا عمر رضی نبی له صلوات و سلام فرمایل چې کم سړی جدي نو هغه شراب وسکل نو الله ته دنه ناراضي کیږي سلوي خرجو پوری ته دې په دغه ورځو کې مرشو نو دې کافر مرشو او که توبه ویسته نو الله به توبه قبول کړي او که دوباره جدی نو هغه راغی نو الله ته حق دی چې په ده باندې یو ناکاره جدی نه قسم
طينة الخبال جدن دا وسكي طينة الخبال يو خطا صحابة تفوت كده الله رسول دا سجد النبي عليه السلام صديد الأهل النار دا دا جهنميان جدن وغا ويني زوين دا سي سخت صدا بولا الله ولك الله فرمى الواقع الله واقع رسول تاسو دا الله خبر مني ودا رسول الله خبر مني واحذر وأوزان ساتي دا غيدنا فرمانين ولي فإن توليتم بس كتر تاسو دا غونا إعراضكم مخي وعدو فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين هو شتي زمون فرسول بعد بيغام رسول دي أغا خبر زمواري أداقلا تاسو دي حكم راولي غو واس من اللمن استاسو بخفل زمدا نور صحابو بزرونا كي جدين أغا خيال پيدا شو كيارا غورا زين صحابة جدين أغا خود دي شرابو دي حرمتنا مخيم ردي أغو شراب سكر دي نيارا دي أغو بسكي الله جل شانه فرمائي ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا فهذه كسان بعد ذلك إيمان رأوا له نيك عملي كلا رأسا جناح من اشتهي جي أغو مخي سكلي مخي شراب سكلي دي نباقي بعد ذلك سحر نشتهي ها إذا ما اتقوا كلا جي أغو تقوى واختيارك وآمنوا وعملوا الصالحات وإيمان رأوا له نيك عملي كلا الله جل شانه أغي لسدان وركي دي وجنة نبي عليه السلام فرمائي تاو بده زمانه کې ویا کله شراب او حرمت ماغه زمانه کې نازل شوی نو هغه هم نشو لکه څنګه چې تاسو منه شو هغه هم د قصې پرې خلو څنګه چې تاسو دی خو بیا الله جل شانو ته تاکید د فرمای ثم التقوا وامنوا بیا د تقوا اختیار کړو ایمان راوړي ثم التقوا واحسنوا بیا د تقوا اختیار کړو احسان وکي نیکی وکي احسان څه کړي نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو حدیث کې داغه تشریح بیان کړی دا چې ان تعبد الله كانك تراه فان لم يكن تراه فهو يراك دا الله داس بندگی کوله کته چې الله یې او کدا سینې نو بیا دا خیال کو چې الله ما یې سید دا احسان دی نو الله دا احسان کون کو سره مینه کوي محبت وسره کوي دیو جن الله دا احسان حکم کو هو الله يحب المحسنين الله احسان کون کې خو خی نو اے بندگانو تاسو احسان کوي الله بس تاسو سره جده نو احسان وکي لہذا دا الله حق ادا کوي دا الله چې کوم قوانین دي کوم حرام شيونه الله حرام کړی دي هغه نه ځان ساتي او کوم شيونه چې حلال کړی دي هغه استعمالوي شراب الله حرام دی وجنا شراب سکون کې سکون کې اغستون کې خرسون کې او دا شانته دا شراب قیمت هغه خړون کې او دا شراب نه چړون کې رشاره چې لپاره نه چړول شي څوک چې وړي او دا چا د پاره چې وړي پدې ټول باندې چې دین واغه الله جل شانو لعنت کړی یعنی هدا د دین خپل ځان ساتل دي دین واغه پکار دی بل دا هم راځي چې یو کس په دنیا کې شراب وسکل یو ګټ الله به د قیامت دا غي لذیذ او دا غي مهر زده شراب نه دي دین واغه محروم او که توبه و باسه هغه جدا خبر ده یعنی هدا دا ډیر ناکار عمل دی دغه شان دي جواریش ولا د دین خپل ځان ساتل دي دین واغه پکار دی دا الله احکام دي منل پکار دی الله چې کوم حکم را لګلې پاره کې زموږ لپاره خیر دی اغه منل په صحیح طریقه باندې پکار دی الله به زموږ له د دې ستوانو جهانونو چې دین واغه اجر او بدله چې دین واغه راکې یا ايها الذين امنوا يديمن خوندارو انما الخمر يقنا شراب جري والميسر او جواري والانصاب او بتان والازلام او د جواري غشي رجس من عمل الشيطان دا ټول په دې کارونه دي د شیطان فجتنبو فاستاذو ذان وساتي داغينا لعلكم تفلحون شايت تاسو كاميابي حاصل لكين إنما يريد الشيطان يقنا إرادة كي شيطان أن يوقع بينكم شو غرزي فمن استاسو كي العداوة دشمني والبغضاء أو بغض في الخمر ده شراب فزرية والميسر أو ده جواري فزرية سرع ويسدكم أو منك تاسو لرعا ذكر الله إذا لا ذكرنا وعن الصلاة أو ده منزنا فهل انتم منتهون بس اي ايتا سمنا كيدون كي واطيعوا الله او خبر من ايدا الله واطيعوا الرسول او خبر من ايدا رسول واحذروا او زان ساد ايدا غدنا فرمانينا فإن توليتم بس كچريتا سمخوالو فعلمون بس تاسو بوشي انما على رسولنا البلاغ المبين يخنا زمن فرسول باني پیغام رسول اللي اختارا ليس على الذين نشتري فعيك سانو ما نيابونو چي ماني روڑده وعمل الصالحات يعمل كذلك دنيك جناح سغنا بما باغسك طعمو تدي مخكس كليلي اذا ما اتقوا فدي شرط باند تدي ايند زان دغناهن نساتي وامنوا او ايمان روري وعمل الصالحات وعمل وكنيك ثم اتقوا بيادي بريس غاري وكي يعني زان وساتي دايندك ايند زبانك د كفر وشركنا د محرماتنا وامنوا او ايمان روري ثم اتقوا بيادي تقوى اختيار كي بيادان بچكي دينو اغا
هذا مشتبهاتنا واحسنوا اونيكي وكي احسان وكي والله يحب المحسنين الله خوخي احسان كونكي نيكي كونكي.